Hello and welcome back to another lesson. In this lesson, we are about to learn a very cool phrase. سلام ملګرو. د نورو درسونو په څیر نن بیا راځو یو ډیر ښه عبارت زده کوو. د ډیر ښه عبارت څخه مې مطلب دا دی چې دا عبارت په ورځنۍ خبرو اترو کې ډیر استعمالیږي. که آماده یاستئ راځو خپل درس پیلوو. د نن درس عبارت about to دی. راځئ چې اول یې تعریف وکړو بیا جملې ورباندې جوړ کړو. About to. It's a phrase. We use it to show that an action is gonna happen very soon. About to یو عبارت دی. موږ هغه مهال استعمالوو کوم چې یو کار یا عمل ډیر ژر پیښیږي یا واقع کیږي. نوٹ. موږ د about to څخه مخکې to be فعلونه یعنی is am are استعمالوو. یعنی ساختمان یا جوړښت یې داسې دی. To be plus about to. لکه څرنګه چې په تیر درسونو کې مو هم زده کړي وو چې is د he, she, it احمد او مفرد کس لپاره استعمالیږي. am د I سره استعمالیږي او همدارنګه are د they, you, we احمد او جمع کسانو لپاره استعمالیږي. نو اوس راځو څو مثالونه ورباندې لیکو چې ورباندې پوه شو. We are about to finish book 3. موږ د درېهم کتاب د خلاصولو په حال کې یو. یعنی درېهم کتاب ډیر لږ پاتې دی چې خلاص شي او ډیر ژر خلاصیږي. The weather of Kandahar province is about to get hot. د کندهار ولایت آب و هوا د ګرمېدو په حال کې دی. یعنی ډیر ژر به ګرم شي. The plane is about to fly. طیاره یا هم ځینې جاز ورته وایي. طیاره د پاوه کېدو په حال کې دی. یعنی ډیر ژر به پاوه شي. The exams are about to start. امتحانونه د شروع کېدو په حال کې دی. یعنی ډیر ژر به شروع شي. احمد is about to arrive to party. احمد میلمستیا ته د راتلو په حال کې دی. یعنی ډیر ژر به راسي. اوس که چیرې جمله منفي کول غواړئ نو صرف auxiliary verb مخې ته یو not ور اضافه کړئ. که چیرې auxiliary verb یا هم helping verb نه پیژنئ ما د هغه لپاره یو جدا درس جوړ کړی چې د هغه درس لینک د دې ویډیو په ډسکرپشن یا توضیحاتو کې ږدم او همدارنګه د دې ویډیو په آخر کې هم ږدم. هغه درس هم وګورئ چې کومکی فعل یا auxiliary verb زده کړئ. ښه نو اوس راځو څو منفي جملې جوړوو. The water is not about to boil. اوبه د ایشېدو په حال کې نه دی. They are not about to win. دی د ګټلو په حال کې نه دی. She is not about to finish the test. دا د امتحان د ختمولو په حال کې نه دی. اوس که چیرې غواړئ سوالیه جمله جوړه کړئ ډېر اسانه او ساده دی. صرف کومکی فعل د جملې سر ته راوړئ. مثلا Is the water about to boil? آیا اوبه د ایشېدو په حال کې دی؟ Are they about to win? آیا دوی د ګټلو په حال کې دی؟ Is she about to finish the test? آیا دا د امتحان د ختمولو په حال کې دی؟ په همدې توګه کولی شئ کومکی فعل سر ته راوړئ او سوالیه جملې جوړه کړئ. دوستانو یوه خبره مو په یاد وي لکه څرنګه چې موږ په تیر درس کې simple future tense زده کړل پام مو وي چې about to د simple future tense او همدارنګه going to structure یا ساختمان سره فرق لري. ځکه راتلونکې زمانه یا simple future tense هغه عمل څرګندوي چې په راتلونکي وخت کې واقع کیږي او همدارنګه going to ساختمان یا structure هغه عمل څرګندوي چې په ډیر نږدې وخت کې پیښیږي. مګر about to هغه عمل څرګندوي چې همدا اوس دستي د پیښېدو په حال کې دی. همدا اوس دستي. نو ډیر ساده او اسانه دی. کله چې تاسې غواړئ مقابل لوري ته دا ووایاست چې فلاني کار یا عمل همدا اوس د پیښېدو په حال کې دی نو تاسې کولی سئ د to be plus about to structure یا ساختمان څخه کار واخلئ. ښه نو دوستانو یوه بل خبره مثلا زه وایم the tea is about to boil. چای د ایشېدو په حالت کې دی. زما د دا خبرې څخه یوه ورځ تیر شو. چای همداسې پر ګاز باندې ایشېدل او چا پورته نه کړل. کور اور واخیستل او اتفاقیه راغلل او داسې نور پیښې وشول. نو زه سبا ورځ خپل ورور ته ویلی شم چې I told you that the tea was about to boil. ما تاسې ته وویل چې چای د ایشېدو په حال کې وو. نو په دا جمله کې مې مقصد دا و چې موږ د about to سره was were چې د is am are تیر حالت دی یا دوهم حالت دی استعمالولی شو. دا هغه وخت چې په تیر زمانه یا وخت کې یو کار ډیر ژر د پیښېدو په حالت کې وو. مثلا We were about to lose the soccer yesterday. موږ پرون لږ پاتې وو چې فوټبال لوبه وبایلو. اوس که چیرې غواړو سوالیه جمله جوړه کړو نو word د جملې سر ته راوړو او که منفي نو صرف د word سره یو not ور اضافه کوو.
مثلا we were not about to lose soccer yesterday. موږ پرون د فوټبال بازي د بایللو په حال کې نه وو. or were we about to lose the soccer yesterday. آیا موږ پرون د فوټبال بازي د بایللو په حال کې وو یا هم آیا پرون لږ پاتې وو چې موږ فوټبال بازي وبایلو. ښه نو دوستانو د نن درس په همدې ځای پای ته رسوو. که چیرې ویډیو مو خوښه سوې وي او څه ناڅه مو ترې زده کړي وي نو د لایک بټن ووهئ او همدارنګه په کومنټ کې یو مثال ولیکئ او که چیرې نوی انګلیش به پښتو چینل ته راغلی یاست نو د سبسکرایب بټن ووهئ. موږ په دې چینل کې د انګلیسي ژبې مربوط درسونه اپلوډوو نو د سبسکرایب بټن په وهلو سره او زنګوله په فالولو سره به هر کله چې موږ نوی ویډیو اپلوډوو یوټیوب به تاسو ته خبر درکړي. مننه چې تر دې دمه راسره واست. تر یو نوی درس په خدای پاک مو سپارم. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.